السلام علیکم جی اللہ دیو کی چیروغ جوړ او خوشاله نن جی مرخنی چکم د روډ ایکستنشن مسله وا کوم چې 2017 کې دا فیصله شو چې دغه روډ به 28 فټ ته ایکستند کو یو بهترین فیصله خو د بدقسمتۍ نه دغه فیصله سرته نه ورسېدلې تیر ورځو نه په دې باندې خبري اترې روانې وي نن هغه چکم تحفظات د خلکو هغه نن دور کړی شو د علاقې مشرانو په دې کې خبري وکړې د دغه مشرانو انتهایی مشکور یو چې دا په یو اسن طریقې سره حل کړل بل د ټول کریډټ هغه سټیک هولډر تزی هغه کسانو تزی د چاچ په گزمکی وي هغه خپل زمکی پیش کړي خصوصا هغه کسان ته کم چې په 2017 کې خپل زمکی دغه ایکستنشن ته پیش کړي وي او د قوم د مفاد د پاره دغه زمکی پیش کړي وي یقینا چې د خپل مفاد دوی د خپل مفاد باندې د قوم مفاد ترجیح ورکړي وا او په 2017 کې دغه زمکی چې کم د ایکستنشن ته ورکړي وي نن هغه ایکستنشن کم چې پاتې شوی هغه سر ته ورسید د ټولو په کې ډیر زیاته مننه کو چاچ په دې کې کردار ادا کو بل یقینا دا یو امن پسند خلق دی یو د قوم د فائدې د پاره سوچ لري یقینا دا خلک چې کم دی د ترقی سوچ لري د قوم ترقی غواړي د قوم خوشحالي غواړي نو یو ځل بیا ډیره مننه کوم د هغه خلکو چې په دې فیصله کې کردار ادا کوي جی دا وخت کم مرخنی روډ چې د ایکستنشن کومه مسله وا کوم چې 2017 کې سٹارټ شوی و بیا اوس چې کله بلیک ټاپینګ کې دوه نو کم خلکو چې تحفظات اظهار کړو الحمدلله نن هغه مسله په یو احسن طریقې سره زمنګ درنو مشرانو حل کړل الله دې دغه مشران ژوند لري زمنګ نورم چې کم سپینګری وډیره ګرمي واغ ویرنه لاړ دلته زمنګ سره ټیکادار چې کم دی هغه ولال دی نو هغه ته چې کم د 28 فټ روډ و هغه ته کلیر شو نه خو ته وشوي نو هغه به ان شاء الله کار بکې ټیکادار سب ډیره مننه تاسو چې ډیر وخت مرا کو تاسو ته خپل ځای کلیر شو بسم الله الرحمن الرحیم بالکل مرخنه دې مشران زموږ سړی را خواري وکړه ډیر کوشش وکړه سړی وکړه ان شاء الله موږ ته کلیر ده سبا نو به موږ کار شروع کوو صحیح شو ډیر مننه حاجی صاحب تاسو سړی به کیم یقینا چې قابل تحسین ده نو سبا ویل غواړي به دغه مسله موږ غواړو چې موږ د خپل کشرانو ډیر شکریا ده کوم چې دې ډیر منډه تلډی والی او دا زموږ وران کار به تر اسام کو الله دې ولاجر ورکه الله دې زموږ کار په خیر په عافیت سره سرته ورسي او الله دې زموږ د کلی او د ټول ډیر په اتفاق او په دغه باندې ساتي چې بار خلک را پورونه خاندي او دا ډیر مننه حاجی صاحب وکیل صاحب دغه سلام کی تاسو منډی تړلې واله نو سبا ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم زه خو اول دلې ټول دلې کې چې کوم چا په دې خبره کې شریکت وکړو او دا مسله حل کړل زه دې ټول مشکور یم او زه په دې باندې ډیر زیات مشکور یم چې زمونږ په کلی کې داسې خلک شته چې هغه را پاسې او هغه مسله ډیر په پوره من انداز باندې دا کړل دا ختم کړل د خلکو چې ست حفاظت او هغه لري شو ټول چې ګلې معنی هغه ختم شولې او دا د ټول زب بیا دې شکریا ادا کوم چې دې په پوره من انداز باندې خبره ختم کړل او دا غي حل راووته نو ډیر مننه وکیل صاحب ایاز خان زمونږ سوال علیکم چې په نگرانی کې ایم پی ایس اف دوی ته کار والا کله یاس خان سبب ویل غواړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا روډ خو چون کې منګلا ایم پی ایس اف یو کروڑ روپۍ کلی وی روډ نو صحیح او زمنګ مشران او ملګرو دا فیصله وکړه چې مرخنۍ دا روډ ډیر زیات خراب دی نو چون کې دا روډ دی په وشي صحیح نو منګا بیا چې کله ټینډر منډر وشو نو سم مسائل پکې دوه نو نو خو خلکو بس یو ایشو جوړ کړی و چې مسائل له دا روډ نشي کېدای او سو سو نو بیا پرون زمنګ کم مشران سپینګری جو هغه را غوم شو او د قوم پرستای نه هټ کړه دا فیصله دې وکړه چې بای کوم فیصله مخ کې شوی دا او د 28 فوټو نو هغه باندې بیگا منګا فیصله وکړه او دا غي نو ورسته سار راوتی د سپینګری تاسو زمنګ د لالان دغه کو غدوا دي شي وو چې بیمارانو جو به تلل نو هغه ورسه په خپل وو او د دې ځګنه پورې مسله حل کړه نو موږ او ټیکادار ته کار یو قسمه والو کو او ان شاء الله العزیز سبا سار به بده کار شروع کیږي او چې کم تحفظات او سبا نه خو په دغه سم پریکټیکلی ختم ان شاء الله ډیره مهرباني لاله که تاسو ویل غواړئ د روډ حواله سره السلام علیکم زه د دې کم روډ متعلقه چې کوم خبرې وي هغه په ډیر پوره عام نصره حال شوی او د مرخلنۍ د خلک کم زمونږ چې مشران دي نو دا ډیر یو محترم خلک دی پیدونکو خلک دی کم مسلې وي نو هغه معمولی مسلې وي هغه خدای پاک ډیر په اسانه سره حل کړي او دا کار چې کوم دی نو د ټیکادار په نگرانۍ کې هغه په اطمینانو کې شو او په هغه په اطمینانو کې به دا روډو په خیګ او سبب په کار شروع کیږي موږ د دې ټولو کشرانو د مشرانو ټولو شکریا ادا کوو جزاک الله